بسم الله الرحمن الرحيم. زو مايكروسوفت اکسل ته تیر راز مو په اکسل کې د ایف فنکشن باندې کار کړی و. تیر راز مو د پوزیشن په اړه خبرې کړې وې چې مثلا غواړی چې د یو چا پوزیشن ته سلری اټ کې یا ځینې منفي کې یا اضافه کې. خو نن راځو نن د نیم په هکله وایي چې نیم ته څنګه کولی شو چې یو سلری اضافه کړو. لکه مثلا موږ ته دلته یو میسیج راغلی دی، مثلا په دې میسیج کې داسې لیکلی دی وای: هیلو ډیر شهاب، پلیز اډ 2000 افغانۍ صمیم سالری اینڈ سبسکرایب 2200 افغانۍ فرام عزیز سالری اون جنوري. وایي چې د صمیم سالری ته چې کوم دی 2000 افغانۍ اضافه که، او همدارنګه 3200 افغانۍ د عزیز سالری څخه کمې که. دلته موږ ته پکت او پکت څه کړي دي؟ دوه نومانه پېژندلي دي. اوس به موږ د نومانو دپاره څنګه وایو چې یو نوم ته سالري اضافه کړو؟ په ټوټل جدول کې مثلا ستا سره په دې جدول کې 200 او 300 کسان دي، ته غواړې چې په دې جدول کې صرف یوه یو نوم ته څه وکړې؟ سالري اډ کړې. دغه دپاره موږ فرمول لیکلی دی، فرمول مو داسې لیکلی دی: وای از اکول ټو اف ون نیم سلیکټ، یو نوم سلیکټ کړه. په دغه نومانو کې د نیم په قالب کې چې هر نوم دې سلیکټ کړه، هغه مشکل نشته. دغه څخه وروسته از اکول ټو احمد، ګورې په دې سره خط چې مو کوم لیکلي دي، لکه دلته سور خط او دلته سور خط، چې دغه ستا په خوښه دي. مثلا چې احمد لیکې، صمیم لیکې، چې هر نوم وي، هر نوم ته ته پیسې اضافه کوې، هغه دلته د احمد پر ځای ولیکه. دغه څخه وروسته ون سلري سلیکټ، بیا یو سلري انتخاب کړه. دغه څخه وروسته مثلا جمع یې که تفریق یې، دلته که اضافه کول یې جمع او که دې کمول یې تفریق، 1500 ون سلري سلیکټ انټر. دغه څخه وروسته مثلا زه راځم په دې ساحه کې، دلته ورته لیکمه چې زه غواړم چې د احمد نامه ته 1500 چیش کې اضافه کړم. په دې ټول جدول کې صرف او صرف غواړم چې د چا نامه ته؟ د احمد نامه ته صرف او صرف 1500 افغانۍ اضافه کړم. راځم دلته ورته لیکم چې از اکول ټو، دی ماته وایي داسې ولیکه چې از اکول ټو اف. تاسو وروسته قوس شروع کړه، وایي ون نیم سلیکټ، یو نوم زه انتخاب کړه. زه مثلا دا نوم انتخابوم چې هر نوم انتخاب کړي. دغه څخه وروسته از اکول ټو ډبل کوټیشن، کم نوم چې درکړی هماغه نوم. مثلا زه ورته وایم چې د احمد کم نوم دی، احمد نوم راته پیدا کړه، ډبل کوټیشن کامه. دلته لاجیکل ټیسټ خلاص و، والیو اف ټرو دا شروع شو. اوس راځم بیا وایي ون سلری سلیکټډ، یو سلری انتخاب کړه. کله چې مې یو سلری انتخاب کړه، دا ځلې زه احمد ته پیسې جمع کوم، یعنی اضافه کوم، یعنی جمع وایم. څو ورته اضافه کوي؟ 1500. 1500 ورته کوم؟ ورته اضافه کوم کامه. که چیرې مثلا داسې دغه نور کسان وه چې د احمد له نامه سره مشابهت نه درلودی، هغو ته څه وکړه؟ و هغو ته دې خپله سلری انتخاب شي. بیرته ون سلری سلیکټ کوم. دغه څه وروسته قوس بسته که او همدارنګه انټرپریز شه. راځو دلته پرسنټیج انتخاب دا جنرال کو. ګورې سیم راځم دا په دې ټولو باندې اپلای کوم. دې ټولو باندې ګوره، موږ ته ویلي وه چې یوازې او یوازې د احمد و نامه ته 1500 اضافه کړي. دا ذاکر دی مثلا 2000 سالري دي، هر یو ورګورې ټوله خو چې خپله سالري ده. خو اما دلته په دې پای کې د دې سالري 2000 دلته 2500 سوي ده. زه ګورم ګورې دا د چا نوم دی؟ د احمد نوم دی. ولې 2500 سوي ده؟ ځکه موږ دلته ورته ویلي وه چې د احمد و نامه ته 1500 افغانۍ چې شکه اضافه کړه. سر مو خلاص شو. شه راځو مثلا دلته ماته دفتر دا وری وایي چې دلته یو نوم راته ښیي، مثلا د صمیم په نامه باندې. صمیم کم نوم چې دی؟ وایي د صمیم و نامه ته څه وکړه؟ 1500 افغانۍ اضافه کړه. صحیح ده؟ د دې جنوري په میاشت کې. او یو بل نوم مثلا راښیي د رحیم په نامه باندې، وایي چې د رحیم د نامه څخه بیا څه وکړه؟ 1500 افغانۍ منفي کړه. دوې خبرې شوې. په لومړۍ خبره کې راته وایي چې صمیم په دې ټول جدول کې 300 کسان دي، په دې جدول کې ماته وایي چې د صمیم نامه ته 1500 اضافه کړه، او د رحیم د نامه څخه چې کمې دي 1500 افغانۍ کمې کړه. اوس زه راځم د دې دپاره فرمول لیکم. د دې دپاره زه داسې لیکم چې از اکول ټو اف قوس به شروع کړي. دغه څخه وروسته راځم وایي ون نیم سلیکټډ، یو نوم به دلته انتخاب کړه. کله چې مې یو نوم انتخاب کړي، دلته از اکول ټو ډبل کوټیشن، دلته لومړی زه د صمیم نوم لیکم. صمیم ډبل کوټیشن کامه. په دغه نیم کم کالم چې دی، په دې کې داسې یو نوم راته ولټوه چې د صمیم له نامه سره مشابهت لري، چې له صمیم سره مشابهت لري. دغه څخه وروسته ون سلري سلیکټډ، یو سلري چې شي که انتخاب کړه. اوس راځو صمیم ته څه وایي؟ صمیم ته اضافه کړه. زه راځم ورته وایم چې جمع یې کړه 1500 افغانۍ، و صمیم ته چې شي که اضافه کړه کامه مې ورکړه. صحیح شو؟ د دې څخه وروسته بیرته ورته وایم اف قوس شروع. دا ځلې بیا څه وایي؟ وایي ون نیم سلیکټډ، یو نوم چې شي که انتخاب کړه. از اکول ټو ډبل کوټیشن، دا وایي د چا نوم دی؟ د رحیم نوم دی. راځم
ورته وایم چې په دې کالم کې د رحیم سره چې مشابهات ولري دا غلطه پیدا کړه. دا سره زه ډبل کوټیشن کامه کامه مې چې کله ورکړه بیا ون سلری سلیکټډ یو سلری چې شکه انتخاب کړه. دا ځلې بیا چې شي راکړي دي منفي راکړي دي وایي چې د رحیم د نامه څخه 1500 چې شکه منفي کړه. د رحیم د نامه څخه چې منفي کړه دي دا سره ورته کامه کچيري د رحیم او سمیم سره مشابهات نه درلودي دا خپل سلری راو باسه یا که صفر ورکه صفر چې مطلب د دغه نامو سره مشابهات نه درلودي هغه ته صفر کړه. یا زه ورته وایم چې خپله سلري راوباسه دغه څه وروسته قوس بسته انتر کیسه دلته یس ورته وایه. اوس راځم په دې ټولو باندې دا چیش کوم اپلای کوم. دلته ګورې زه راځم د سمیم نوم ګورم چې آیا د سمیم نامه ته رښتیا هم 1500 اضافه شوي دي که نه. دلته راځم په دې ګورې سمیم نوم دلته دی منیجر دی 4000 سلري ده خو اما دلته څو شوي دي 4500 شوي دي ځکه موږ ورته ویلي وای چې د سمیم نامه ته 1500 اضافه کړه. د رحیم نوم ګورم چې آیا رښتیا هم 1500 ځینې کمې شوي دي که نه. ګورې دا د رحیم نوم دی 2000 سلري ده خو اما دلته سلري څو شوي دي 4500 شوي دي. ولې 4500 شوي دي ځکه موږ ورته ویلي چې د رحیم د نامه څخه په دې میاشت کې 1500 چې شکه کمې کړه نو خدای دې وکړي چې په دې مو سر خلاص شوی. ښه نو دغه څخه وروسته یا یوه بله خبره دلته ده مثلا دا ډول خبره ده موږ ته په دې میسیج کې دلته راغلی دي. دلته موږ ته لیکلي دي وایي په دغه د جنوري په میاشت کې چې دي و ټولو ډاکټرانو ته 2% په معاشاتو کې د ټولو ډاکټرانو په معاشاتو کې 2% اضافه توب راولیستي څه وایي؟ وایي د ټولو ډاکټرانو په معاشاتو کې د جنوري په میاشت کې 2% چې راولېستې اضافه توب راولې. اوس نو خبره دلته د فساد سول مخکې خو چې موږ خبرې کولې هغه مو په چشي پکې کولې په هغه نمبر کې کولې یعنی هغه ټاکلی حد راته ټاکلی و چې مطلب دومره پیسې ځینې کمې کړي یا دومره ورته چې کړي ورته اضافه کړو. اما دلته اوس خبره د فیصدي سوله نو ته به څه کوې دا به نه وایي چې ما دا په سنټر کې نه دي ولي سر ورته ګورې. راځو د فیصدي دپاره موږ تاسو دلته وایو پرسنټیج فیصدي پیسری لپاره موږ دلته فرمول لیکلی دی از ایکوال ټو سالری ضرب پرسنټیج تقسیم پرسل. دا د چا فرمول دی؟ د پرسنټیج یعنی د فیصدی چیش دی فرمول څه رقم. مثلا دلته راځم زه ودې خلکو ته بونس ورکوم. بونس ورته چې کوم ورته لیکم دفتر بونس ورکوي. مثلا دې ته یې څه کړي دي 10% چې ورکړی دی بونس ورکړی دی دو ټولو ته 10% بونس ورکړی دی. راځم دا ټولو ته چې کوم ورته انتخابوم صحیح شو. دلته بونس او دلته ورته وایم چې ټوټل اوس یې نو ټوټل سلري دلته زه پیدا کوم. دلته ګورې دا خو یې سلري ده دلته یې بونس هم ورکوي دلته چې دی ټوټل پیدا کړه ټوټل ته چې کړه ته پیدا کړه. اوس زه راځم د دې لپاره زه فرمول لرم دی ماته وایي چې داسې ولیکه از ایکوال ټو سلري راواخله د دې نفر سلري مې چې کړل راواخیستل صحیح ده. څه وکړه ضربې چې شي پرسنټیج یا کومه فیصدي چې ده 10% دي فیصدي کې مې ضرب کړي هغه زه وروسته به یې تقسیم یې پر څوکه پر سل کړه دلته انټرپریس کړه څه څه دلته وګورې د ده هغه کم بونس چې و هغه بونس دلته چې سره سره پیدا شو یعنی په پیسو باندې دلته پیدا شو چې دا سو دي 2% په دې کې مثلا زه راځم دغه ټوټل پر ځای چې کوم بونس یې لیکم مثلا ورته وایم چې دا هم بونس دی خو په سره کم دی په پیسو باندې یعنی دلته یې فیصدي ده او دلته یې پیسې دي. راځم دا فیصدي دغه چې کوم دی دلته ګورې په دې کې مثلا 2% په دې کې 4% 3% همدارنګه داسې چې ګورې د ټول دی چېکې پیدا کړي دلته اوس چېش لیکم ټوټل لیکم چې د دې خلکو ټوټل څو کېږي. راځم د دې لپاره مثلا فرمول دی چې از ایکوال ټو سالري جمع بونس یا جمع بونس او سالري انټر پیسو ګورې 2000 سالري ده 2% چې دوایا بونس سو 10% مور کړل د 10% دوه راوبدل. راځم به دې ټول باندې دا چې کوم اپلای کوم دې ټول می دا اپلای کړ وزو ګورې د سالري مثلا 5000 ده 5 یا بونس تو 5000 5 ټوټل سالري سو سر مخلص بونس تر کوم کړ. یا مثلا زه په دې ساحه کې راځم دلته ورته لیکم د افغانستان ټول نفوس چې دی هغه دلته لیکم دلته ورته لیکم چې د افغانستان ټوټل نفوس چې کوم دی هغه څو دی مثلا زه ورته لیکم چې 30 میلیونه. راځم 30 میلیونه چې کوم ورته لیکم 30 میلیونه د افغانستان ټوټل چې شته نفوس دا مې ورته چې کړل ورته و میلیون په دې 30 میلیونه کې راځم دلته ورته لیکم چې کابل چې کوم دی کابل ټوټل مثلا 10% په دې کې کابل دی صحیح شو. دا څنګه ورسته کندهار لیکم چې کندهار مې هم ورته ولیکم کندهار مې ورته ولیکم چې مثلا په دې کې 8% چې شي کندهار صحیح شو. په دې 30 میلیونه کې 8% چې دی کندهار لازم دا هم چې کوم ورته 20% کوم دا به هم
شه او دغه وروسته مثلا یو بل ولایت هم لیکم، مثلا هلمند لیکم، هلمند ولیکم. لازم ورته وایم چې شپږ فیصده یې بیا څه شی دی؟ هلمند. شپږ فیصده مې ورته ولیکم، لس فیصده یې کندهار، اته فیصده لس فیصده کابل، اته فیصده کندهار، شپږ فیصده هلمند. اوس دا ماته نه معلومیږي چې د کابل ټوټل نفوس څو دی. ماته هغه صرف فیصدي راکړې ده چې لس فیصده. د دې لپاره ګورئ، دوی دلته موږ ته پلمول راکړې دي. زه راځم دلته لیکم چې از ایکوال ټو سالري. سالري یا مکمل شمیر، مثلا یا دلته راځم دا ورته سلیکټ کوم مکمل شمیر. ضرب پرسنټیج، پرسنټیج ضرب پرسنټیج، پرسنټیج څو دی؟ د کابل د لاس دی. تقسیم پر سل، راځم دا تقسیم اوم پر څو باندې؟ پر سل باندې. ماته به د کوم نه چیږي؟ د کابل نه پوس پلاس انټرپیسو دلته ګوري. او ماته د کابل نه پوس چیږي؟ د لاس راک سر مخلاصو. راځم مثلا همدارنګه دا چې شي نفوس پیدا کوم، د هلمند چې د کندهار چې کوم نفوس دی هغه پیدا کوم. هغه د پارم از ایکوال ټو هغه څه وروسته ټوټال راغم ضرب هغه کم پرسنټیج یا فیصدي چې ده دغه فیصدي ده فیصدي کې تقسیم پر سل باندې. تقسیم پر څو باندې؟ پر سل باندې. دلته انټر پیسو ګوري. او ماته د چې شي فیصدي هم په لاس راکړه، د کندهار فیصدي هم په لاس راکړه. همدارنګه راځم د هلمند فیصدي پیدا کوم، هغه هم دغه رقم از ایکوال ټو راځم دلته کوم ټوټل چې دی هغه ورته سلیکټ کوم ضرب فیصدي ده فیصدي څو ده؟ شپږ. همدارنګه تقسیم پر څو باندې؟ تقسیم پر سل باندې. او دلته څه کوم؟ انټر فیصدي ګوري.